السلام علیکم کتونکو مراد علي خان یم او دا وخت را سره عصمت علي اخون ناست دی. عصمت علي اخون صاحب چې دی هغه د پښتو د ژبې ډېر زیات خدمت کوي او د پښتو دغه لیکوالان چې هغه راولي او د دې چې کوم هغه فیسبوک پاڼه ده لیکوال په هغې باندې دغه نوي لیکوال چې کوم دی هغه را مخامخ کوي. په خپله باندې عصمت علي اخون صاحب چې دی یو ښه لیکوال دی، د سره به لږ ګپ شپ هم لګوو او که څه نوي لیکي کړی نو هغه به هم اورو. ډېره مننه اخون صاحب د وخت راکولو. السلام علیکم. ډېره مننه مراد علي خان. لیکل خو د ژوند سره تړلی یو څیز دی زمونږ او د لیکوالانو په اړه باندې دی ووی نو د پښتو څه خدمت کوو، یو وړوکې هڅه کوو پښتانه راغونډو او د پښتنو راغونډولو سره سره پښتو ژبه چې ده د هغې د پرمختګ یو وړوکې غوندې هڅه کوو او هغه هڅه چې ده نو هغه خلکو ته رسو د کتاب په شکل باندې او ورسره د شعر و ادب په شکل باندې، ځکه دا واحد یو ذریعه ده چې په دې باندې خلک د لیکلو او د لوستلو جوګه جوړېدی شي. نو دغه کتابونه چې دي دا یو تر اوسه پورې بلها د زرګاو خلکو ته ویډیا ورکړي دي او نور هم مزید د پښتو کتابونه بالکل د پښتو لیکوالان چې دي د هغوی کتابونه او د هغې کې داسې د شاعرۍ کتابونه، د نثر کتابونه، خو مختلفو د تاریخ کتابونه هغه مونږ خلکو ته په دې کوشش رسوو چې پښتو ژبه چې ده د هغې لیکل او لوستل شروع شي او زمونږ پښتانه چې دي هغه د پښتنو لیکوالانو نه خبر شي چې زمونږ لیکوالانو څه لیکلي دي، هغوی څه پیغامونه موږ ته راکړي. اخون صاحب تقریبا د یو اندازې مطابق اوس به څومره کتابونه تاسو خلکو ته ورکړي او هغه دغه کتابونه چې کوم دي آیا دا تاسو دغه شان کې ویډیا ورکوئ؟ مراد تر اوسه پورې خو مونږ داسې د 1500-1400 پورې کتابونه چې دي هغه ویډیا ورکړي دي. په هغه کې ځینې داسې دي چې زمونږ مقصد د کتاب دا چې مونږ چاته ورکړو چې هغې ولولي نو فیډبیک خامخا غواړو. ډېرو خلکو فیډبیک راکړی دی، ډېرو خلکو فیډبیک نه دی راکړی. ځینې داسې ملګري دي چې هغه کتاب ولولي نو هغوی بیا مونږ ته واپس راکړي، مونږ سره یې وړوکې غوندې موبایل لایبرري چې ورته وایي هغه را سره ده نو مونږ هغوی ته بیا نور کتابونه ورکړو. په لایبرري کې مونږ سره کتابونه وي، خو د دې وړوکې هڅې نه زیات خلک مستفید شو او زیات خلک پښتو طرف ته چې دی هغه را روان دي او پښتو لیکل او لوستل یې شروع کړي دي او په خپله باندې هم د وړې وړې مسلې، وړې وړې ستونزې د مالې، د کلي، د کوڅې په سطح باندې چې نو هغه د فیسبوک په پاڼه باندې کم از کم په پښتو ژبه باندې هایلایټ کولی شي. ډېره مننه اخون صاحب. نو تاسو به ډېر لیکوالان چې دي اورېدلي وي، زموږ ډېر خاصه د خیبر پښتونخوا لوی شاعران دي، تاسو د هغې نه هم ډېر متاثره، خو هسې ستاسو د ټول نه زیات د خوښې لیکوال چې دی هغه کم یو دی که فرض که تاسو نیسئ یا فالو کوئ یا یې ګورئ؟ مراد زمونږ پښتانه سیمه چې ده هغه که هر طرف ته د سوات دی، د سوات نه بهر ده، زرخیزه ده، زمونږ په پښتنه سیمه کې ډېر تکړه او ښه لیکوالان دي او ټول لیکوالان چې دي هغه په خپل ځای باندې لکه قابلان هم دي او پوهه هم لري او ښه لیکل هم کوي. خو زمونږ مشران لیکوالان چې دي لکه موږ سره دلته کې په ژوندو لیکوالانو کې ساحل صاحب دی چې هغه رسېدلی سړی دی، داسې زمونږ په سوات کې روغانی بابا دی، داسې بلا نور هم ښه لیکوالان دي. هر لیکوال په خپل ځای باندې ښه لیکي د خپل سوچ مطابق او هغه خلکو ته یو ښه پیغام ورکوي. داسې په مشرانو شاعرانو کې بلا شاعران دي، فیورټ خو ټول دي هر یو، خو زمونږ فوکس هغه شاعران دي چې کم زلمي او نوی لیک کوي یا نوي لیکل کوي نو چې هغه مونږ راوالو مشرانو شاعرانو ته یې کښېنو او د هغو هغه لیکل قیمتي په دې دي چې مشرانو شاعرانو خو لیکل کړي دي او ژوند چې دی هغه روان دی او وخت زلمو ته بیا پاتې کېږي، هغو بیا لیکل کوي. نو مونږ وایو چې د هغو لیکل چې دي هغه ښایي برابري د معیار مطابقي نو د هغې هڅې زیاتې کوو او زلمي لیکوالان چې دي زمونږ په سوات په سیمه او پښتنه سیمه باندې هم ډېر ښه لیکوالان دي. نو اخون صاحب تاسو هم څه لیک کړی وي، څه به راسره دا وخت شریک کوئ که ستاسو سره تازه؟ مراد زه خو لیکل کوم، زیات نثر لیکم، خو زما لیکل داسې دي چې هغه پټ پاتې دي په سوشل میډیا په فیسبوک باندې. په زه صحافي یم چونکې نو د صحافت په دغه باندې په سټریټ جرنلیزم باندې زما تحقیق دی او د لارو کوڅو د صحافت نوم ورته ما ورکړی دی چې هغې باندې ما بلا کار کړی دی او شاید چې هغې ته کتابي شکل ورکړو او خلکو ته یې ور هم کړو. مقصد مې صرف دا دی چې سټریټ جرنلیزم چې دی هغه یو ښه شی دی د لارو کوڅو صحافت،
خو د معیار مطابق او زمونږ کم د صحافت کم ایتکس چې دي یا زمونږ معاشرتي اقدار چې دي د هغې د سوري د لاندې که شروع شي نو هغه سټریټ جرنلیزم چې دی هغه موږ ته ډېر زیات ښه دی ځکه د سټریټ جرنلیزم نه مین سټریم میډیا یا نور میډیا چې ده هغه هغه څیزونه راچوتی او خلکو ته د خبر په جوړ یا د معلوماتو په جوړ باندې ورکوي. د لیکلو په حواله باندې مراد پرېدې مې نه ما خو چېرته داسې شرکت نه دی کړی د لیکلو په حواله چې زه په هغې کې زه خپل لیکل چې دي د نثر په جوړ باندې یا د نظم په جوړ باندې یا د غزل په جوړ باندې ویم آزاد لیکل کومه بعض څیزونه چې دي په هغې کې دغه هم نه کوم چې یاره د دې زیاتره د شاعرانو هغه چې دي نو شاعر ځان ته خو ځکه نه یم چې د شاعرانو په معیار باندې پوره نه یم خو یو وړوکی غوندې غزل دی لنډ بهار والا هغه در سره شریک کوم داسې دی مراد وایي که غږ کوم نه پاتې کېږم که غږ نه کوم ورکېږم هر طرف ته شور غوغا ده ښی اورم نه پوهېږم او هر څوک ګل شو د ګلاب زه زیړګولی یم رژېږم زیړګولی به تا ته پته زموږ مجبوري هم ده د ګل نه ښایسته ښایسته ګلونه چې ووینو نو هغه زموږ مجبوري ده بیا به زه خامخا ځان رسو بل شعر دی وایي ژوند مې څه دی بس پاڼ ریج دی لکه پاڼې خاورې کېږم اخرنی شعر یې دی وایي د امید ډیوه یم مړه یم نه بلیږم ستا دپاره مې دا غزل تا ته ډالۍ کو کنې زما په مشاعرو کې به دې کې شرکت نه وي بس صرف دغه هڅه ده دغه کوشش کوو چې پښتو ژبه چې ده هغه عام شي زموږ پښتون ولس کم از کم چې هغه پښتو ژبه لوستلی هم شي او لیکلی هم شي دغه یو کوشش دی نو په دې کوشش کې د خپل کوشش مطابق د وړوکې هڅې مطابق لږ کامیاب په دې یو چې په سوشل میډیا باندې خلکو پښتو ژبه لیکل او لوستل شروع کړي دي او هسې هم لیکل چې دي عام شوي دي خو زموږ زلمي شاعران چې هغوی له به د حوصله افزایۍ دپاره مشرانو شاعرانو ته هغوی ته به ریکویسټ کوم اپیل به ورته کوم چې کم از کم هغه زلمي شاعران چې دي هغه له حوصله افزایي ورکړي او هغوی چې دي د هغوی اصلاح وکړي ځکه سټارټ کې لیکل چې نو هغه ګران هم وي که یو سړي کې صلاحیت وي هغه په هغې د ادب په حواله باندې هغه پوهه نه لري چې د ادب په معیار پوره لیکل وکړي نو مشرانو شاعرانو ته امید هغه خاص دی. ډېره مننه کتونکو دا و عصمت علي اخوند چې تاسو د زموږ سواد په دغه شیشه باندې وکتو د پښتو د ژبې خدمتګار دی او دغه خدمت چې دی دغه دی روان ساتلی دی او په دې کې ورسره زموږ سواد چې څومره هم ټیم دی هغه په دې کې شریک دی او دغه د پښتو د خدمت دغه جذبه چې کومه ده دغه دغه شنډه کې روانه ساتي نو دا و زموږ عصمت علي اخوند چې تاسو وپېژنو او دې نه پس به ښه نور چې کوم د پښتو د ژبې لیکوالان دي شاعران دي هغه به هم راولو تاسو ته مخامخ کوو تر هغې پورې خپل قربان مراد علي خان اجازت ورکړئ د لوی الله په امان.